نن د اختر په پلمراشه هي نن د اختر په پلمراشه هم به اختر وي هم به وکړو دیدنونه د ژوندون نړیوال تلویزیون ډیرو قدرمنلیدونکو سلامونه نیکیلی احترامات میمنئ هیله امید لرم چې ټول به روغ جوړ او د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او د کوچني اختر لومړۍ ورځ به مو په خوښۍ او خوشحالۍ سره تیره کړې وي قدرمنلیدونکو د اختر میلمه ځانګړې دویمه خپرونه ده په دغه خبرونه کې د افغانستان په ولسی جرګه کې د کوچیانو د لوی قوم پخوانی استازی محترم حجی پرویز ربزاده کورت راغلی و نو له ده سره به د اختر خواله کوو چې د اختر لومړۍ ورځ یې څنګه تیره کړه او دوه ورځو نورو ته څه پلان لري نو ربزاده صاحب تاسو ته سلامونه کوچنی اختر مبارک شي علیکم سلام ښه راغلاست تاسو ته د افغانستان ځورېدنې ملت ته اختر مبارکی وایم خدای دې وکړي چې په افغانستان کې بل دې یو صلح او آرامي راشي او زمونږ هیله د مشران د امارت مشرانو ته دا ده چې نور باید چې کوشش وکړي په افغانستان کې دغه مشکلات چې دي دغه ته باید چې دغه جنگ د څلوېښت کاله کېږي چې جنگ ده او دې ته باید چې خاتمه و یو د ولس ته مراجعې وکړي او ولس ترې څه تصمیم نیسي او د دې تصمیم ته باید چې احترام شي ډېره زیاته بنه زوده صاحب که په سر کې راته دا ووایه چې د اختر لومړۍ ورځ مو څنګه پیل او پای ته ورسوله هوتک صاحب تاسو ته معلوم دی چې موږ د ولس استازي وو او انشاءالله دلته خلک راځي ولس راځي خو په هغه حد نه ده چې مخکې وو مثلا تیر کال غوندې مثلا سابق نو خلک راځي خو په هغه اندازه څوک نشته چې بیروبار تر په هغه اندازه نه ده نو خلک راځي خپل نږدې دوستان او اکثریت ته پوهیږي چې کوشان په دغه وخت کې تر اوسه پورې په جلال آباد یا په ننګرهار او په لغمان او په کنړ کې دي نو دوستان راځي ښه ده انشاءالله دونه پخوانی هغه کشف پای چې و هغه اوس نشته ده و تک سیب تاسو گوره چه یه خود خلق مشکلات اقتصادی مشکلات هم لری او کاروبار هم نشته و ده خلق و مخی خو دسی و چه اکثر تا دوستان برای راتلو و اکثر تا خلق تروس پوری زای پی زای شوی منیدی کوچان او خب خیده پا حق اندازه مقصد ندانم د کوچنی اختر مو لومړی په کورنۍ کې چا سره وکړه یعنی مبارکي مو مور سره وکړه پلار سره وکړه که میرمنې سره لومړی اختر مبارکي خو په مسجد کې مو وکړه او بیا چې کور ته راغلو نو خدای دې وبخښي زموږ والد صاحب خو شهید شوی زه تقریبا دولس کلن د پلار نه پاتې یم او بیبی حاجي مورجانه مې ده او بچیان مې دي نو دوی سره اختر مبارکي مو کړه او ول دغه ول خپل د امي مخانه کې کېناست او ول سره اختر مبارکي مو کړه دا اختر اختر کو ګورو د نورو اخترونو سره متفاوت ده په نورو اخترونو کې به موږ تاسو له داته شي بس یا د اوربن غوښتنه به کېدله د اختر د نورو اخترونو سره په کوم توپیر ویني ګوري او تک څه په د اختر کې څو توپیرونه دي یو خو مخکې د افغانستان خلک د جنگ دونه ځپولي وو چې دوی دغه درې ورځې اوربند ته دوی دونه به خوشحالي کېده چې حتی موږ او تاسو ته به شاهدان استو دغې سنې چې د خلک به داسې یعنی دې اختر ته یا درې ورځې اوربند ته دونه به خوشحاله وو چې خلک به دا ویلي چې موږ شخصا ما خپله په څو رسنۍ کې به ویلي چې په دغه درې ورځې اوربند کې موږ دومره یا تلفات نه لرو نو یو خو د تلفات له لحاظه که ووایم الحمدلله مثلا اوس په افغانستان کې په هغه حد جنگونه نه دي نو اوس دغه روژه کې دغه څو انفجارات په دا څو مسجدو کې چې وشو دغه هم د دښمن او د داسې خلک دي چې نه غواړي په افغانستان کې صلح راشي او دغه حالت ده نو الحمدلله او بل تفاوت یې دا ده چې د خلکو اقتصاد ډیر خراب ده تاسو به لیدلی یاستئ د ښار کې او بازار کې او د خلکو سره موږ اکثره ته په تماس استو ډېر فرق سره خلک مخامخ دي
دغه دوه تفاوت او شی عرب زده صاحب نو وړم اختر خبرونه نه چی سیاست خوای بوزم خو تاسو د جګړو ویلې یعنی د روسي انفجاراتو په تړاو دی ویلې کومه تاسو ګورو افغانستان بیا پیره د کورنۍ جګړو د لاسه د جنگ میدانو اوس کو ګورو مزار شریف یا بلخ کې هلته اهل تشیع باندې وشو او د تر څنګ په کندوز کې بیا په اهل سنن باندې حمله وشولې دغه د کوم کړه کرتا سرته لګ اشاره وکړه دوی غواړي چې په افغانستان کې نوې مذهبي جګړه پیل کړي که دوی کوم بل هدف لري ګوري هو تک صاحب امنګ او تاسو په افغانستان د افغانستان بچیان است او دغه تاریخ د 340 کال موږ تاسو ته کاملا معلوم ده دلته یو تعداد خلک وو چې د قوم او سمت او مذهب او دغه په دغه باندې دوی جنگ وکړ دغه 340 کال دوی په دغه شی باندې تاسو ولید دغه امارت نه مخکې د افغانستان کې په څه حد تعصب وو هر منطقه ځانته نسیو شینی دغه کړی و چې هر منطقه به ځانته قدرت و ځانته به قانون و هر یعنی دسی واحد دغه نه و حکومت هم واحد نه و په هر منطقه کې هر خبرې کېدي زه اوس دسې وایم چې ګوري د امار د امریکایانو راتګ دا 40 کاله و د افغانستان کې دغه جنګونه دغه همیشه خارجي جنګونه و او حت قرباني ولس ورکړی د افغانستان ولس ورکړی نو زه اوس په امارت مشرانو باندې زموږ یاد ولس غږ دا دی چې دغه یو تعداد خلک دي مثلا دلته غواړي چې په افغانستان کې مشکلات جوړ کړي او په دې باندې امارت اسلامي ښه پوهېږي چې د پاکستان نه نیولی تر ایران دا ګاونډي هیوادونه امریکایي اروپایي هیوادونه په افغانستان کې دغسې حکومت د امارت حکومت نه غواړي نو امارت ته دا باید چې پکار ده چې اول دوی دغه د افغانستان داخلي مشکلات چې څه ده دغه باندې ډېر کار وکړي چې دغه داخلي مشکلات موږ څنګه کولی شو حل کړو نو که دغه حل کړو بیا کولی شو چې بیرونی مشروعیت هم واخلو او انشاءالله چې یو ښه خواته روانی او که دا پیره زه امارت باندې بیا هم غږ کوم که دا پیره د امارت نه دغه یا جنگ خواته لاړو یا خدای نخواسته دلته بیا و خبره پیدا شو نو بیا افغانستان بحران خواته بیا دسی بحران خواته بزی چی یعنی بیا څوک ټولولی بم نشي نو فکر زما په فکر چې افغانستان شمالی بشي و افغانستان جنوبی دغسې دې خواته بیا بزی نو دغه ښه چانس ده چې امارت اسلامي د دې نه استفاده وکړي او کوشش وکړي چې د افغانستان د 340 کلن جګړې ته خاتمه ورکړي او دوی ته به د یو تاریخ پاتې شي د افغانانو ته چې دغه امارت اسلامي دغه قرباني سره او بیا دوی وشو کولی چې دغه نه بیا قرباني ورکړه چې دغه نور خیر تعداد خلک دي مجبور دي چې باید چې دوی دغه خلک هغوی هم بیرونی شناخت لري هم داخل افغانستان کې دوی یو تعداد یو څه لري با یو خلک لري چې امارت ته څه مشکلات په پیښ کړي نو که هغې ته وایي چې موږ پرېنږدو دا وخت ده چې امارت اسلامي صحیح ده چې یو کمیسیون جوړ شوی خو تر اوسه پورې د کمیسیون کوم نتیجه هم نه ده معلوم خو باید چې یو تعداد خلک چې افغانستان ته موثره دي باید چې دوی وغواړي دغه خلک وغواړي د وطن ده او دلته باید د عغدې او د تازاد نه کار وانهخیستل شي په دې چې نتیجه موږ لیدلی او دا نتیجه هم نه ورکوي موږ تاسو ولیدل امریکایان 40 کاله مخکې دلته راغی چا به ویلي چې عمارت راځي خو نه فکر یې نه کوه چې عمارت به راځي نو اوس نو عمارت اسلامي باید دغه تجربه نه باید چې کار واخلي خبرونه د بیخي سیاسي اړخ ته له جناب وکیل صاحب غواړم زه هم په سیاسي برخه کې څو پوښتنې ولرم د اسلامي امارت واک ته رسېدل ګرچې دوی مبارزه کړې چې موږ مبارزه وکړو او قدرت مو ترلاسه کړ خو اوس اسلامي امارت واک ته رسېدل او په هیواد باندې دوی حاکم دي د دې تر څنګ د دوی د حاکمیت شاوخوا اته میاشتې پوره کیږي خو تر اوسه کوم هیواد حتی چې هغه د دوی ته ځای ورکړ دوی خپله هم ادا کوي چې مثلا موږ پاکستان کې لودو سره ښه روابط لرو ګاونډي هیوادونو سره هغوی هم تر اوسه اسلامي امارت په رسمیت ونه پېژنده د دې تر څنګ اسلامي هیوادونو په ټوله کې نړیوال ونه پېژنده
تاسو له ګورته اشاره وکول اسلامي مراد څه په کار دي چې څو د نړیوالو قنات لاسه کې هغوی پر رسمیت وپیژني هوتک سه تعویل چې برنامه دی یو له سیاسي خاطر مونږ ډیر د لرو روزانه د افغانستان د حالت خلکو سره په تماس یو خپل خلکو چې مونږ ته رایه راکړه او یا په مونږ اعتماد لري مونږ نه پښتنه هغه د داوس هم د څه فکر کوي چې دوی وکیلان دي دوی کولای شي زمونږ مشکل حلول شي هوتک صاحب په افغانستان کې مونږه دا د لس یا پنځه یا شل کاله جنگ نه ده دا تقریبا درې څلوېښت کاله شو نو اوس په څه رقم مونږه کولی شو چې دغه جنگ ته خاتمه ورکړو یا څنګه کولی شو چې دغه د افغانستان داخلي مشکلات به څه رقم حل کړو نو دغه ته څو لارې دي شته ډېر لارې دي مونږ کولی شو چې د افغانستان دغه مشکلات حل کړو خو چې دغه نیت یې پاتې شو د امارت اسلامي مبارزه په دې کې هېڅ شک نشته چې دوی مبارزه یې وکړه او غټ مبارزه یې وکړه دنیا سره مبارزه یې وکړه نو افغانستان همیشه په جنگ کې ګټلی په سیاست کې بایللی نو اوس باید چې امارت اسلامي او سیاست او کامیاب سیاست ولوي په دغه رقم نه چې زمونږ تیر تنظیمونه چې جهادي مشران چې ویلو بلل همیشه د خپل شخصي ګټو لپاره ویلو نو اوس عبارت اسلامي زما په نظر اولین کار دی چې وکړي داخل افغانستان چې څه مشکلات چې دي اوس خو دلته مونږ تاسو په لیدلی او مونږ تاسو داخل ثابت شوي دي چې دلته خارجي کړي ډیر استخبارات کاری کړی او خلکی دلته نن افغانستان کې شته په نوم د رهبر او په نوم د قومي مشرع رقم خو اوس مونږ څنګه کولی شو چې دغه مشکل حل کړو دا مشکل په دې حلیږي اول خو یو لاره دغه د لویې جرګې ده چې لویې جرګې ته باید چې امارت اسلامي یو زمینه برابر کړي بلغی مثلا په میکانیزم یا په نور شی باندې بیا سره خبرې کوي چې کوم خلک راشي او دا چاته دعوت ورکړي شي او څوک پکې اشتراک وکړي څوک راشي پکې نو زما په نظر یو لارې خدا حلق دویم لارې کومه داخلي مشکلات حل کو کولای شو چې دنیا ته قناعت ورکو چې په تمنګ سره په کم دغه باندې مشکلات په رسمیت هم نه پیژني د افغانستان ولس وګوري چې موږ روزانه یعنی د 95% نه پورته موږ فقر شپږ نوي پوري ولس په فقر کې ده نو دغه دنیا ته به ثابت شي چې دغه خلک اوس خو نه څه مشکل لري نه داخلي مشکل شته او هم دنیا ته به دا کوم بهانه چې ده دا به هم ختم شي او موږ په رسمیت او په رسمیت به وپیژني او د افغانستان به دا د ټول کور دا ټول ته به زمينه دا مسایده شو ټول به کار کوي عرب زاده صاحب کو ګورو د اوسنی حاکم نظام دا چې هر نظام حاکم کیږي او ډله مخالفین لري خصوص کنور مخالفین ونه لري تیر سیاسونو هم کشمیر تر څنګه د اوچت کړي خو یو ډله چې اوس فعالیت کوي هغه د جبهه مقاومت په نامه باندې د احمد مسعود مشرۍ تر لاندې اسلامي مراد ته څه په کار دي چې دغه دغه ډلې سره د څه وکي به تعامل وکي دغه پر وړاندې جنگ وکي هغوی را دعوت کړي تر څو په ګډه باندې هیواد مثلا آباد کړي هغوی هم وایي چې موږ مادان افغانستان وړ دوی هم وایي نو بیا دا جنگ څه لپاره هو تک صاحب جبهه مقاومت خو د څه تر څو پر کوم خاص دغه اکثره ته فیسبوکي او خبرې دي د څه کوم خاص کوم شی نه ده چې مثلا یو جبهه وجود ولري او چیرته رسمن یو څو نفر دي او هغه خلک دي هغه نه بس دوی د پچ د ډیر وړ خبر نه ډیر غټ خبره ته نه جوړي هغه خبره نه زه په عموم کې وایم مونږ په دې افغانستان کې لیدلې مونږ د افغانستان د درې څلوېښت کاله جنگ مونږ ته ثابت شوی چې یو ډله یو خلک نشي کولای چې حاکمیت وکړي خبره دلته ده چې اوس دا جبهه مقاومت دونه خبره نه ده زه تر اوسه پورې په هغې باندې زه احوال لرم کاملا د شمال نه احوال لرم چون چې زه خپله په شمال کې اوسېږم زموږ خلک دي دا دونه خبره نه ده زه وایم چې په آینده کې درې کاله بعد څلور کاله بعد درد سر اوس ګوره
د دسي د د د د د د د ایران نه نیولای دسي تر روسانو د مثلا تاجکستان او ازبکستان دا زمونږ دوستان نه دي. دوی غواړي چې مونږ ته درد سر جوړ کړي. نو زه په عموم کې وایم چې مونږ مثلا دا اوس تیار دا زمینه په امارت اسلامي ته اقتدار دو دوی لاس کې ده، حکومت دو دوی لاس کې ده. اوس دوی دغه کوم خلک چې یو تعداد خلک دي چې هغه خو نه راځي، باقی دا نور خلک چې دي غواړي چې افغانستان کې یو حس وطن دوستي لري، وطن سره مینه لري، دا دې وغواړي، دا دې راشي دلته کار وکړي. د دوی د استعدادونه، د دوی د کارکرد نه، د دوی هغه کوم شیو کې چې معلومات لري، مثلا انجینران دي، مثلا ښه ښه حقوقدانان دي، ښه قاضیان دي، ښه سرانوالان دي، ښه مثلا هر بخش کې هغه خلک دې وغواړي. که مثلا اوس تاسې وګورئ د ولس استازي مثلا تقریبا ټول وکیلان په خارج کې دي، یو کم تعداد په افغانستان کې دي. دوی دې وغواړي په دغه خلکو باندې دې غږ وکړي چې لاړ شي خپل ولسو سره دې کښېني، خپل ولسوالۍ سره کښېني، خپل ولایت ته دې لاړ شي کښېني، خلکو ته دې قناعت ورکړي. نو امارت اسلامي اکثرته دا څو مشرانو سره ما لیدلی دي، خبرې چې کوي ښه وایي نو عملي کوي نه. نو که امارت اسلامي غواړي چې دلته په افغانستان کې حاکمیت وکړي، دغه خلک دې وغواړي، هم دغه خلک دوی سره یو ځای کېږي، هم د وطن په خاطر، هم د ولس په خاطر، هم د خدای په خاطر باندې دوی کار کوي. دوی کولی شي همدغه تعداد خلک چې سابقه حکومت کې کار کوو، که وکیل و، که وزیر و، که والي و، یو تعداد خلک دلته راشي په افغانستان کې او دلته د خپل ولس سره او بیا د دنیا سره دوی یو په تماس کې شي. نو خو د دنیا مشکلات هم حلیږي چې دغه دغونه سابقه حکومت کې چې دوی مثلا کار کوو اوس امارت سره ده. نو امارت اسلامي په دغه کارو کې ډېر سست رفتار کوي او باید چې دې کې ډېر غټ توجه وکړي. مثلا په افغانستان د دوی کاملا حاکمیت شته، اوس دغه داخلي مشکلاتو باندې دوی کار وکړي او یو تعداد خلک چې دلته دي دوی سره په تماس کې شي، د دوستانو سره په تماس کې شي، دغه مشکل د افغانستان بنیادي حل شي. او په د جنګ زه دغه جبهه آزادی و جبهه مقاومت فکر دغه نه کوم، زه بال دوه کاله بعد، درې کاله بعد، څلور کاله بعد دا خبرې غټېږي، او چې غټ شو بیا مشکل هیجایږي. شتاب داسې کړی چې مثلا هغوی حمایه کړي یا هغوی د نظام پس د نورو محاسبي، لکه و چې مثلا د تا په خبره دوی فیسبوکي یو څه فعالیت پیل کړی ده، ګرچې هغه ډېر مختم روان ده، خو داسې کړی به پیدا شي ګرچې اوس به هم په مخفیانه باندې دوی حمایه کوي، سبب واقع شي. اوس خو باید چې په دغه باندې پوه شو چې موږ امارت اسلامي دو درې پنځوس څلور پنځوس اسلامي هیوادونه دي، دوی په رسمیت نه پیژني. دغه اکثریت خلک وایي چې مثلا پاکستان د دې حامی دی یا د پاکستان د دې دغه تر اوسه پورې دغه پاکستان دوی نه ده پیژندلی، نه ایران او نه سعودي نه دا نور دنیا. صحیح ده؟ دغه څه معنا لري؟ معنا یې همدا ده چې پنځه ورځې بعد موږ ته یو څوک به جوړوي، که جبهه مقاومت دي، که جبهه آزادي، نور څوک خلک دي، نور خلک دي. په افغانستان کې ته وګوره څونه رهبران وو، هر قوم کې څلور پنځه رهبره وو، که تاجک کې وو، که ازبک کې وو، که پښتانه کې وو، هر قوم کې ته وګوره لس شل رهبران دي. د دې نه درته قوت جوړوي، د دې نه درد سر درته جوړوي. خو بهتره دا ده چې همدا اوس د دې ټول مشکلات حل کړو سره، او که حل یې نه کړو زه دا دفتن فکر نه کوم. زه وایم چې پنځه کاله بعد به درته درد سر جوړوي، شپږ کاله بعد به درته جوړوي، جبهې به درته جوړوي. خو د افغانستان خلک دي اوس موږ پوهېږو فقر سره مخامخ دي، پیسې نه لري خلک، خلک په لس زره پنځه لس زره روپۍ پورې ځان مړ کوي. خو همدغه حالت ده په افغانستان کې موږ ته ثابت شوی اوس دا تېرو حکومت کې، اردو ملي کې، پولیس کې، دا خو ټول بیچارهګان اکثریت د معاش لپاره تلل. نو هوتک صاحب، زه په امارت اسلامي باندې زموږ زړه درد کوي. دې وطن کې اوسېږم، دې وطن کې پیدا شوی، دې وطن کې کاروبار مې کړی، دې وطن سره مینه لرو.
زوان چې بال دې خرابې نور مونږ نشي همدلته په امارت اسلامي باید چې په دغه لارو باندې ډېر کوشش وکړي. یعنی لیدونکو وکیل صاحب یو مهم خبرې ته اشاره وکړه چې هر نظام که پایښت مومي یا دوامدار کیږي هغه د خلکو په ملاتړ باندې هغه دوام کوي، چې دغې لنډه طریقه دا ده چې دلته شته د خلکو استاز شته، د خلکو وکیلان شته دي، تر څو دوی سره د امارت اسلامي همغږي شي، تر څو خپل خلک د اسلامي امارت په حمایت سره راټول کړي، او داسې حکومت دې جوړ کړي چې هغې کې ټول اقوام خپل ځان وګوري. د دې تر څنګ وکیل صاحب یو بلې نقطې ته هم اشاره وکړه چې هیڅ یو نظام هغه یو قوم نشي کولی. نو افغانستان د ګډو قومونو ګډو ژبو کور دی، نو باید چې ټولو برخو ته په نظام کې برخه ورکړل شي. د ملي ارزښتونو په کله ته وایي که په دې وروستیو کې وګورو، صرف که یو مثال موږ بیرغ ورکړو چې ملي بیرغ دوی ښکته که سپین بیرغ په جي کې، یعنی بیرغ دغه څومره کولی شي چې د حاکم نظام او خلکو تر منځ واټن یا فاصله رامنځته کړي. تک صاحب زه شخصا مثلا زمونږ د مشرقي خلک سره زه شخصا تماس لرم. تاسو وګورئ دغه د ملي بیرغ باندې خصوصا دا د مشرقي خلک څومره اساسات یې وښودله. مثلا د خوست جنوبي خلک همداسې دغه اوس ګورئ یو بیرغ باندې امارت اسلامي دغه یو بیرغ دغه سابقه بیرغ هم دا د جمهوریت د وخت دا د امان الله خان د وخت په دې باندې لویه جرګه فیصله کړه. دې نه یو د دې فلسفې نه باید چې دوی ځان خبر کړي. دو نظر نه و پکار چې دوی دغه بیرغ سره دغه اساسات وښودله. دا خو د خلکو واقعا دې خلکو دې بیرغ سره مینه لري او امارت اسلامي داسې یګان کارونه کوي چې زم دې ته حیران پاتې کېږم چې د دوی په رهبریت کې د دوی د رهبریت شورا کې د دوی مثلا مشران ښه پوه خلک دي، په دغه ډېر وړکو وړکو خبرو باندې د خلکو چې چون دي خلکو دې بیرغ ته ډېر ارزښت لري خلکو ته، نو دا دغه شیو ته باید چې دوی ګوتې ونیسي، باید چې دوی ته احترام وکړي. دا هم د افغانستان بیرغ ده، دا د امارت اسلامي، دا هم د افغانستان بیرغ ده. خیر ده، دې کوم کلمه نوشته ده، هغې کوم کلمه ده. نو صرف دغه شیو ته لږ ذره دوی متوجه شي، په وخت سره په وخت تېرېدو سره خلک جوړېږي. انشاءالله چې امارت اسلامي خلک ګوري، د دوی کارو ته ګوري، دوی وایي چې داسې کارونه وکړي چې دغه تیر نظامو کې چې شوي دي باید چې هغه سیاست تکرار نشي په افغانستان کې. نو بهتره دا ده چې موږ او تاسو د افغانستان په سطحه فکر وکړو. اوس موږ ګورو پاکستانیان نه غواړي، ایرانیان نه غواړي، روسان، تاجکان، دنیا نه غواړي چې دلته یو آزاد حکومت جوړ شي. نو دغه زمونږ او ستاسو په لاس کې ده، د خپل افغانانو په لاس کې ده. که موږ څونه که روسان راغلي دي، که مثلا امریکایان راغلي دي، دا خپل افغانان باعث شوي دي، خپل تللي دي او هلته دوی سره سودا کړی او دوی راغلي دي. نو اوس باید چې موږ دغه زمینه چاته برابر نه کړو او دغه زمینه چاته مهیا نه شي چې بیا خدای نخواسته په دې وطن کې دغسې بربادي راشي. د سیاست د برخه به آخري پوښتنه وکړم. نړیوال د افغانستان حکومت ته یو څه شرایط وړاندې کړي، خو هغه په ټوله کې عمومي هغه دی چې همشمول حکومت ده، ښځو ته د کار او زده کړو اجازه ورکول دي. اوس ګورې هوتک صاحب، پانتون او مکتب سره ډېر فرق لري. اوس د شپږمې ټولګي نه بعد تر دولسمه پورې که مخکې جمهوریت کې مو د جنکو مکتب علایده ده، هلته استادان یم دغه دي. دا دونه مثلا که کوم مشکلات و په کتابو کې، کوم ځای کې، ثقافت کې، که هر شي کې څه مشکلات و، دا دونه وخت چې ویلي و دا یو کال نور به وخت هم ورکړی وای، چون چې دا حالات دغه خبرو سره زمونږ باید چې هر کار کوو د خپل حالات سره وګورو. دغه وخت مثلا په دغه مکتب د شپږمې نه بعد
څونه اساساتونه جوړ شو، څونه مشکلات، څونه جنجالونه. مثلا دا شپه کې اته میاشتې چې وقفه ورکوله، خو دې ته وقفه نه ورکوله، بس تلی و تاسو هغه کم شی نه چې په نظر کې درلوده، هماغه زمینه هم به ورته هماغه شرایط هم ورته باید چې برابر کړی وای. پاتې شو دغه پانتون. مثلا پانتون هلته تقریبا سنم د شل نه پورته، نو هلته مثلا هلته ځي هغوی تدریس ته ځي، دغه مکتب دغه پانتون داسې ګڼ شیونه دي چې نه پوهېږمه دغه مشاورین یا دغه خلک دغسې مشورې دوی ته څنګه ورکوي. خبرونه بیخی سیاسی نشی د اختر ورځ دی، د خوشحالی ورځ دی، گرچه وکیل صاحب د خلکو استاد دنو دغه د زړه درد چاو پر سیاست ته وباس لار شنو په مغه کې سړی غر کیږي. نو یو لند وقفه خلو د وقفه څخه ورسته بیر تر غرزو د اختر صاحب د علیزاده صاحب سره به د اختر خالنور کوجه د په اختر کې وړکتوب څنګه اختر وو څنګه ده، یعنی ټوله کې په اختر باندې وغږیږو لمن سره پاتې شي. بیا هم کرغلا زرته وایم عربزاده صاحب، وکلان څه ډول اختر لمانځي؟ تاسو د خلکو استازي کرچې په ول کې درته اشاره وکوله، دغې تر څنګ به ملګري دوستان هم ډېر لري، آیا دغه ټولو ته رسیدنه کولی شي؟ هوتک صاحب د وکالت نه مخکې هم مونږ د قوم خدمتګار وو، او بیا وکالت کې نو وکاله د وکالت دوره کې نو صرف دغه یو د درې مشران چې مثلا یا کاکا یا ماما دغه یې چې مجبوریت چې تلاشي، دغه زمونږ استادو کلتور او دستور ده چې مشرانو ته باید چې تلاشي. نو پاتې شو نور خو باور وکړي چې پختر تیر اخترو کې، یعنی چې سبایی نه بناستو تر یو لز بجې د شپې پورې منګ به د میلمنو نه خلاصېدو. نو سکالې لږ ذره فرق کوي. په اختر کې د کوم سیاسون کره استاز چې هغه څنګ ته ورشي وخت مبارکي وکړي او د دې تر څنګ ملګرو دوستانو کره لاړ شي، هلته هم په سیاست باندې بحث کوي که نه؟ او تک صاحب تر اوسه پورې هغه یو خو د انډیوالي خبرې که مثلا وکیل یا والي دا انډیوالي خبرې، نو هغې کې بیا دا خبره نه یې چې زه لاړم یا هغوی را شي، هغه کوم خبره نه یې. او پاتې شو زه داسې مشخص کوم سیاسون ته نه یم تلی، او دا به ثابت مې اکثره دوستانو ته دا به ثابت یې چې زه تر اوسه پورې کوم مشخص سیاسون ته علاقه لري لاړ شي؟ نه نه، خو علاقه نه لرو چې نه ځو که نه، خو باید چې اکثره ته تاسو وینې چې لیدلې مې چې اکثره ته خلک ځي، خو زه تر اوسه پورې نه ریاست جمهوری ته تللی یم، نه مثلا کوم بل سیاسون ته تللی یم، نه هیڅ تر اوسه پورې نه یم تللی. او هغه غیر له دوستانو نه چې مثلا مونږ یا کوم والي صاحب یا کوم وکیل صاحب، غیر له دې نه زه به غیر بل چیرته نه یم تللی. وکیل صاحب، جالبه ده چې نظام کې اوس یو تر اوسه د یو خوښې یا واسطه سیاسون ولري یا رهبر ولري، ته خو خیر راځم د پارلمان دورې ته. وکیلان د خلکو استازي دي، په دولت کې مو څومره د خلکو غوښتنې پوره کړلې؟ او که دا راته ووایي چې تاسو څومره په پارلمان کې پاتې شئ، نو څومره وخت مو د خلکو استازیتوب وکړ؟ هوتک صاحب، مونږ دوه کاله اووه میاشتې په پارلمان کې پاتې شو، او د خلکو غوښتنې چې مونږ څونه، زه د داسې یو قشر استازیتوب کوم چې دا قشر په ټول افغانستان کې مظلوم ترین قشر واقع شوی، او دوی ته تر اوسه پورې داسې کوم خاص کار نه دی شوی. او که زه اوس زه څه ووایم چې ما څه ورته کړي دي، نه مونږ څه نه دي کړي، خو یو څه خبره رسولی وو چې د کوچي قشر عمده شیونه چې د دوی په کار وو چې یو څلور شیونه وو. اول د مکتب مشکلات وو، دویم د کلینیک مشکلات وو، دریم د معیاري مالداري د دوی
چې موږ وزارت زراعت سره یو څه دغه کړي و هم وزارت معرف سره او هم وزارت صحت سره او څلورم د دوی مالچرونه چې اکثره ته ولایتو کې د دوی مالچرونه غصب شوي وي نو موږ په هغه دغه څلور عمده کارونو باندې موږ بوخت وو خو یو څه نتیجې ته رسېدلي وو خو بس دا سقوط شو او موږ په کم رقم چې ما یو طرحه درلوده ما وزیرانو سره شریک کړي وو او دوی ته مې هم کدبي ورکړي وو هم مې ورته ویل نو دوی باندې کار کېده خو بس سقوط راغی او زه اوس په امارت اسلامي باندې هغه کومه چې د خوشي قشر سره که دوی ته توجه وشي چې دا خلک کولی شي د افغانستان 10% اقتصاد ته دوی همکاري کولی شي یو بله پوښتنه او جالبه پوښتنه گرچه جالبه هم نه ده خو خیر د ځینې وختونو په پارلمان کې د نظر اختلاف په سر د وکیلانو تر منځ ستونزې او راولاړېدلې تر څو مو کوم وکیل سره شخړه کړې ده بله ها ها شخړه م کړی خو موږ د بوتل نه کار نه ده اخیستی او زه خپله یو ورزشکار یم نو ما د بوتل نه کار نه ده اخیستی خو نور د لاس و پښې نه هم کار اخیستی په پارلمان کې م هغه درنه وسله م هغه بوتل خو چې تاسو ته استفاده نه ده کړې ورزشکار دی ویلې په کومه برخه کې دی ورزشکار یې کوم زه تقریبا درې رشتو کې ما ورزش کړی چې ما هم رزمي چې هغه تکواندو ده په تکواندو تقریبا یو درې کاله ما تکواندو کړی څلور کاله مې کانفو کړی یو دو کاله مې بوکس کړی نو اوس هم زه دفتر کې کلب لرم نو چې فرصت شمه مالته کلب مې جوړ کړی او زه ورزش کوم نو ماشاءالله وکیل صاحب خو سم ځان فری فایټ یا نړیوالو سازمانو مسابقو ته منده کړې ده غټه موده ده تکواندو او درې ډوله تمرین چې یو سړی ودرې نو واقعیت دغه نه ډار په کار ده هر ځای کې سړی وخت تیر کړي که په یو وظیفه کې یو ساحه کې وخت تیر کړي نو تاسو د خلکو استازی ولې په ولسي جرګه کې د دغه ولسي جرګه نه تاسو یوه بده او یوه ښه خاطره موږ سره شریک کړئ خاطرې خو بد خاطره ته نه لرم خو یو ګڼ شی چې سړی ته ډېره دغه کېږي بد خاطره یا دغه لري نو دغه زما همیشه دا و چې ما په خپل همصنفیانو باندې و هم په رسنۍ کې هم په ټول ځای کې ما د سولې غږونه ډېر کوله نو ما به ویلې چې صلح وکړي او د صلح وشي نو اکثره ته دغه خبرو کې راسره ټول مخالف و دغه اکثره ته اوس هم دا دوستانو شریک وایم چې دغه زموږ او ستاسو که واقعیت پارلمان درېدلی وای او دا صلح هم کېده او اوس به افغانستان په دې حالت کې به نه و یګانه څوک چې درېدلی شو د حکومت په مقابل کې هغه پارلمان خو ونه درېده پارلمان چون چې دلته زیاتره خلک نه غوښته چې صلح راشي او په دغه زموږ اکثریت خبرې چې دا وطن تباه کړي دغه زموږ ضدونه دي او ښه خاطره خو دوستان مو ډېر ښه دوستان مې پکې درلوده په پارلمان کې او ښه خاطرې خو تینه ډېر لرو تر ټولو نږدې دوست څوک پارلمان کې پارلمان کې خو و یو دوه درې زما ډېر دوستان هم نه وو یو درې څلور دوستان خاص دوستان هم وو چې یو د لوګر د خلکو استازی نبیزی صاحب ده د قندار د خلکو استازی کمین صاحب و د فرا د خلکو استازی ارمان صاحب و د خوست د خلکو استازی هلمند صاحب و دغه داسې خاص دوستان هم وو نور خو ټولو سره هم سلام کلام و دوستي انډیوالي وه خو دا یو څه پکې نږدې اوسي عربزاده صاحب که دا راته چېرته لوی شوي یاست کوچنیواله کې مو وختونه څنګه لمانځل که د اوس سره یې په پرتله کې کوم تغییرات پکې راغلي هوتک صاحب زه په کابل کې پیدا شوی یم کابل کې لوی شوی یم خوشحال خان کې د پنځمه نهایي کې خوشحال خان
دلته هم پیدا شوی مو تقریبا تر مکتب دوره هم چې ختم کړه زه همدا سپین کلي کې نو هغه وخت کې چې زمونږ واړه مثلا داسې برابر هلکان وو هغه وخت کې دا اختر و دا شیان ډېر په شان او شوق باندې تېرېدی او ټول خلک به د اختر ته ډېر منتظر به وو خصوصا مونږ چې واړه وو او د اختر ډېر ښه دغه دغه کېده یعنی بدرقه میمانی خلک تر راته کې ډېر به وو دا د دوستانو اوس هغه خوندونه چې زه ګورم دغه فعلي حالت کې داسې خاص خوند یې نه ده د اختر په دې چې هغه د خلکو هغه مینه نه ده پاتې یعنی سابق خلکو یو بل سره ډېر د لرې قومي به وو ډېر به ښه مینه وو منځ کې ډېر ښه رفت آمد به وو د همسایګانو د خلکو ډېر به ښه رفت آمد وو خو زه هغه شیان نه ګورم ستاسو په ټاټوبي کې اختر څه ډول منځل کېږي په زیاتره سیمو کې ځینې ځوانان دي هغوی تڼونه کوي یا کوم بل مشخص دود همغه ساحه لري چې په هغه اختر کې لمانځي او بله پوښتنه هره سیمه که موږ ووایو پکتیا او خوست ته اشاره وکړو هغوی ډنډکۍ ورته یو قسم د وریجو خواړه جوړوي د تاسو په سیمه کې هغه د اخترو کې مشهور خواړه کوم یو دي هوتک صاحب موږ خو اصلا یو د مشرقي خو زه کابل کې لوی شوی یم خو زموږ د مشرقي شاید چې به تاسو ته معلوم وي یو خو به کړایي او روش او چوب کباب دا شیان د مشرقي خو بیا په ټول افغانستان کې بلکې په دنیا کې یو ښه نوم لري چې زموږ په د مشرقي ډېر ښه ډوډۍ چې ده دغه کباب ده روش ده یو بل دغه ده چې هغه نوم یې لږ زره دغه ده نو پنځه شپږ رقمه غوښه هلته پخوي نو ډېر په ښه اله او هغه شیانې دي په ننګرهار او د ځوانانو دې ونه ویلی شي ځوانانو خو ما واقعیت چې ما هلته دغه کوم وخت چې تیر کړی ده نو د هغه منطقي خلک اکثریت د د غیږې شوقیان به وو خلک به کېناست او غیږې میږې نیولې خوسه یې به کوو دغه شیان به محلي دیلي او اوس هم زموږ په منطقو کې اوس هم شته دا زموږ دا کلي ته چې لاړ شي د اخترو کې دغسې ځوانان کېني او دغسې سپینګیري کېني او دا خلک دغسې یګان اخ دا هر ځای یو فرهنګ وي خپل فرهنګ کوي که هر وخت وي نو خپل عادت کوي بالکل عربزاده صاحب دا راته ووایه چې په اخترونو کې کشران همیشه له مشرانو اخترې غواړي له تاسو هم خپل کشران اخترې غواړي که څنګه او بل دا چې اختري ورکول دی په خاص ډول خوښیږي که اختري اخیستل نو تک صاحب زه دولس کلن د پلار نه پاتې شوی یم او موږ په ډېرې او مشکلاتو فقر و بیچارګۍ سره مختم تیر کړی نو کله چې زه کاروبار ته شوم او کاروبار هم شروع کړو الحمدلله ښه مخ ته لاړو نو ما اختري یعنی ډېر کم وخت ده یا به هم د ماما نه اخیستي یا به هم د کاکا نه کوم وخت کې به راکړي نو مشرور هم و خو زه فکر نه کوم داسې خاص د دې نه ښه خاطره نه لرم خو ما همیشه اختري مې ورکړی عربزاده صاحب ډیره زیاته مننه چې موږ ته مو وخت راکړ دا خپل قیمتي وخت موږ سره شریکه کړه په اخره کې کوم پیام لري نو د ژوندون تلویزیون کامرې ستاسو په خدمت کې دي پیام خو ولستم دعا ده چې خدای دې ولسته په خپل دربار کې د دوی دعاګانې قبول کړي الله ته خو د دې حالت ګوري چې حالت د دې ورځ په ورځ د فقر بیچارګي مشکلات وزګاري یعنی دا حالت چې ټول ګورو نو صرف الله دې په موږ ورحمیږي پیام هم دوه پیام دي چې هم ولس ته ده او هم امارت اسلامي ته ده هم مشرانو ته راځئ چې په امارت اسلامي سره ګډ او امارت اسلامي هم په داسې دي نه وایي چې موږ فاتح هستو صحیح ده چې فاتح هستی خو دا وطن په ټول حق لري او ته مثلا په یو بخش کې پوهېږي بل به بل بخش کې پوهېږي بل به بل بخش کې پوهېږي لاس په لاس سره ورکو او دا وطن جوړ کړو او جز د خپل افغانان که موږ خپله جوړ نه کړو
نه امریکایان هم تجربه شو و روسان هم او ولس بانده ده غگم ده چه ده ده اسی فریب کار خلکو نه نور دی بازی و نخری او ده تلویخ کالا دو دوی پوینو بانده تجارت شوی او بیا هم دوی او پسی چه مندی وحی والله جیش چه کلا کلا دیر دسی افسوس رزی چه ای والله سا تر و سا پورستا پوینو بانده دوی تجارت کرده او تاسو بیا من دوی پسی مندی وحی نو مو وحی ده خلکو پسی مندی مو وحی خدای میره بانده دا وطن بجور شی او مدر دوده باش انشاءالله طول تا برسی گر بیا هم دیر زیاد تمنان عجی پرویز عربزاده دا افغانستان پولو سیجر که دا کوچان و دا قوم خوانه استازه علی دین کلو تاسو هم دیر زیاد تمنان چی تردید ممو لمنگ سر پایت شوی دا اختر میلما دوی مزانگر خبرون هم دل تا پایت رسیگی تربیه مپولی رب سپارم ده خوشحالی نردک اختر ولری.